سلامونه ملګرو د پاکستان په فوجي عسکري فضائي تاریخ کې درېما لوی واقعیا همدا وخت شوې ده. د دین وړاندې کدا استیاد شي یا لوستلی مو وي زیولق جنرال زیولق چې د ملک صدر هم وو لس یولس کاله ورسره ورسره چیف آف آرمی اسٹاف یعنی استر سالار ہو اگر پہ فضائی حادثہ کے بحق رسید لے ہو ورسرا نور کارا اور رتبہ جرنیلان اور سفیران ہم شامل ہوئی ادوے مگٹ واقعہ دا مصف علی میر وا چاہ پاکستان ایئر فورس ایئر چیف ہو دد جاز لویدلے ہو کوہاٹ کے پکال وزر درین کی دا پہ فوکر تیار کے ہو او د جاز هلته پرېوتې او دې پکې په حق رسېدلی وو او د بټو د ضیاءالحق دغه جهاز چې پرېوتې وو د امونو د پیټۍ سره دغه واقعه ډېره زیاته تړلې ده. دغه په باولپور کې پرېوتې وو او په دغه کې په ګڼ شمېر کې خلکو ژوند د لاسه ورکړی وو. دا وخت چې کوم هیلیکاپټر نن 15 ګنټې وړاندې ورک شوی وو نو په هب بلوچستان کې د هغې هغه ملبه چې کوم ده نو هغه بیا ممکن شوې ده. او د خبرونو مطابق جنرال سرفراز علی چې د کویټه کور کمانډر وو هغه او ورسره د نور لا پوځي چارواکي او دغه هلیکاپټر دوه پایلټان هغه په حق رسېدلي دي. نو دا د پاکستان د عسکري تاریخ بهرحال درېمه پده واقعه ده. د دې ملبه هغه اوس په لاس راغلې ده او د ټوټو تر مخه په دغه کې څوک ژوندی نه دی پاتې پاتې شوی. د پولیسو د وینا مطابق سرچ پارټیز چې دي نو هغه موقع ته رسېدلي دي. دا اورېدو پاتې کېدو یو جهان نه